چې ګوره دم د جبریل علیه السلام دی ښه یاد کړي د الله په نوم دی دموم د هر قسمه تکلیف درکوونکي شیز نه نفس او د شر د هر نفس نه او د حسدګر د نظر نه ابو سعید الخدري رضی الله عنه وی ان جبریل اتى النبي صلى الله عليه وسلم ويورز جبريل عليه السلام راغب رسول صلى الله عليه وسلم بسي وتوي يا محمد اشتكيت اي محمد تاتس الدرد شكايتي بماري قلت نعم هذا دليل بصري رسول الله صلى الله عليه وسلم بشر دي نور ندي او بياده تويمه دا خو زموږ په ملکونو کې هرې مسئلې مناظرې ته راچولې ده که چېرته موږ دا خپل زړونه صفا کړو که نه او د هدایت طلب په زړه کې واچو نو دا ټولې مسئلې په یو حدیث نیم کې په یو آیت نیم کې واضح کېږي خو په شرط د دې چې ضد او تعصب د زړه نه وباسو او د هدایت لټون وکړو چې راشه یاره زه هدایت لټوم والله ډېرو خبرو ته ضرورت نشتی الله به په یو آیت په ذریعه به الله هدایت درکړي په یو حدیث کې به الله مسله حل کړي په حدیث کې مسله نه حل کېږي نور دی نور بیماریږي چېرته نور خو نه بیماریږي نو څنګه دلته رسول صلی الله بیمار شوی چې بیمار شوی دی نو دلیل دی په دې چې بشر او د هغه دپاره بشریت مناسب و د هغه سره مناسب و چې پیغمبر دی بشري چې موږ د هر څه وینو اوس که نور وی بیمارېدونه دا دعاګانې دا طریقه دا موږ د کوم ځای نه زده کولی وي هغه بیمار شو هغه اذکار یې ووي هغه دعاګانې ووي نورو ملګرو ته یې طریقه وښوه په نورو ملګرو یې دمونه واچول موږ ته هغه طریقه رانقل شو بله مسله دلته دا راله ګوره د بعضو دا مطلب دی چې دا کم سړی بیماري او تکلیف پې بس دی به بېدینه وي او ځکه زموږ دا بعض پښتانه وایي که نه یاره وایي چې ګوره څه ګناه به یې کړي الله راګیر کړی دی لازم نه ده چې مصیبت دی عذابي کله مصیبت امتحاني محض تکلیف امتحاني د دې انسان مرتبه پې الله اوچتېدله پې اجرونه ورکوي نو هر مصیبت ته د عذاب نوم مه ورکوئ چې بس دا عذاب شو او د ده نه به الله ناراضه ما او تا ته څه پته چې د نه الله ناراضه دی نو په نیکانو خلکو باندې هم سختې راځي ته به دې وره کې څه په رسول الله سلم باندې بیماریانې راغلي د دې نه دا مسله هم راووته چې مخلوق که ډېر هم غټ شي خو کمزوری دی اوس دا هغه مخلوق دی چې مخلوقاتو کې د ده په شان غوره مخلوق هغه نشته خو بیا هم کمزوری دی بله مسله ترې راووته ګوره حدیث چې وی آیت چې وی د قرآن دی کې بې شماره فایدې خو چې څوک پکې سوچ کړي بله مسله دا راووته رد دی په هغه خلکو باندې چې څوک پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوچت کړي او الله سره یو ځای کړي او هغه له د الوهیت مرتبه ورکړي او هغه ته را مدد شوی او هغه ته چغې وایي هغه پیغمبر په خپل الله ته محتاج دی چې الله دې دا بیماري ختمه کړي نو چې ما ورته ورته چغې ووایو چې ای د الله رسوله ما ښه که نو هغه په خپل الله ته محتاج دی او چې دا حال د رسول صلی الله علیه وسلم دی نو سوچ وکړئ چې د هغه نه علاوه دي د هغوی به څه حال دي د امت چې کوم بزرګان دي کوم دینداره خلک دي هغه هم کمزوري دي ژوندي ته څه ویلی شي چې ماله دعا وغواړه دعا د چا نه وغواړه د الله نه صرف دا چې ته د ده په خوله الله ته وې هغه ژوندی دی امید د دې دی چې الله دې سړي دعا ښه قبلوي بس نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته نعم ویاو بیمار یم قال نو هغه پې دم واچو ګوره دم د جبریل علیه السلام دی ښه یاد یې کړي بسم الله ارقیک من کل شیء یؤذیک بسم الله ارقیک د الله په نوم دی دموم من کل شیء یؤذیک د هر قسمه تکلیف درکوونکي شیز نه من شر کل نفس او د شر د هر نفس نه او عین حاسد او د حسدګر د نظر نه الله یشفیک الله دې تا لره شفا درکړي
بسم الله ارقیک د الله په نوم دې دمه ووهه. څوک به دا ووایي؟ کتاب نه نه ته ووایه. بارک الله فیک. بل چاته ده ووایه. ته ووایه. بارک الله فیک. دا دم دی. کله دې ملګری ولیدو بیمار دی، په خپلوانو کې یو کس ولیدو بیمار دی، به دا کلمات ووایه. ټیم پیم نه لګي، نه زور لګول غواړي. خیال هم دی جبریل علیه السلام هم وایي الله یشفیک، الله دې تعالی روغ صحت درکړي. جبریل علیه السلام د الله نه غواړي. ګوره څومره زورور مخلوق دی. 600 وزرې دي، یو وزر چې کلاو کړي نو مشرق او مغرب پې پټوي، او هغه هم دا وایي. نو او زمونږ هغه به وایي پیر بابا راورسېدی، د خاورو د ډیري لاندې دی، ژوندی هم نه دی، د خاورو د ډیري لاندې پروت دی، خاوري شوی. هغه به اوس راځي او دله به روغ صحت ورکوي او د ده بیماري به ښه کوي. او وی دا بیمار دا موږ لوی ځوان ته حواله کړی دی. لکه ته څنګه ځان مخلوق ته حواله کوې؟ مخلوق به څه وکړي چې ته ورته بیمار حواله کوې او ته ورته خپل حاجتونه حواله کوې؟ خو ځان له محتاج دی الله ته. نو بیماری راوستونکی او ختمونکی ذات څوک دی؟ هغه الله دی. ښه د دې نه دا مسله م راووته چې د حسدګر نظر لګي چې کله الله وغواړي. څه دلیل لري چې لګي؟ یعنې دې دعا کې دا ووایي چې زه تا باندې دم اچوم چې الله دې د حسدګر د نظر نه وساته. چې نظر نه لګېدی که نه، چې نظر نه لګېدی نو بیا څه لاګه دا وایي چې الله دې ترې وساته. بله دلته مسله دا یاده کوي، لازم نه ده چې نظر به د حسدګر لګي. نو بیا ولې حسدګر ذکر شو؟ غالبا چې څوک د چا نظر لګي په چا باندې بد نظر، نو هغه د حسد د لاسه لګي. نور د دې نه علاوه هم اسباب شتي، خو هغه نادره ني، کله ناکله لږ ډېري. او دا چې دی اکثر بد نظر هغه انسان په بد نظر سره نظر کېږي چې کله ورسره هغه بل سړی حسد کوي.